د وطن بچیا زما د کام او د وطن بچیا نه دی هنر زده او نه دی فن بچیا څوک درته وایي چې ټوپک زده کوه زه درته وایم چې سبق زده کوه ټوپک تعذیب خپروي اور راولي ټوپک د ذهن کور ته شور راولي قلم د ورور غېږې ته ورور راولي قلم د مینې ټنګ ټکور راولي ټوپک د کرکې او غم نامه ده ټوپک د جرم او تورتم نامه ده قلم د ملک د ترقۍ نښه ده قلم د امن خوشحالۍ نښه ده راشه چې جوړ دي شي ګلشن بچیا د خپل قسمت نه ګیلمن بچیا لکه خزان چې سره ګلان رژوي ټوپک تر ګل ښکلي ځوانان رژوي قلم په سیمه کې وږمې خپروي لکه سپرلي چې رنګینې خپروي ټوپک ډېر وزن لري ستړي بشئ توان به دې وخوري هسې مړه بشئ قلم په عرش د خدای خدایي لیکلي قلم د خلکو زندګي لیکلي خدای دې په علم کړه مین بچیا سبا دې ښکل کړه نن بچیو ټوپک د ښو زلمو تندي ماتوي ټوپک د ښو زلمو تندي ماتوي ټوپک په زړونو کې اغزي ماتوي قلم د ټول عمر عزت درکوي په سر د تاج منزلت درکوي ټوپک بارود خوري بدبویداره شی دی بارود سیزل کوي بیکاره شی دی قلم سیاهي خوري خوشبویداره شی دی ډېر طاقتور ډک له سینګاره شی دی ټوپک ډېر خلک غمجن بچیا افسوس د خپل وطن دښمن بچیا ټوپک د کلي امنیت ختموي ټوپک د خلکو محبت ختموي قلم په زړونو کې الفت راولي قلم عزت د انسانیت راولي ټوپک د خامخا پر غم اړوي دا لیونتوب دې په ماتم اړوي قلم له تا نه ښه افسر جوړوي یا انجینر یا د ډاکټر جوړوي دا ځکه داسې خیرن بچیا په بې علمۍ کې د فن بچیا ټوپک ساتونکی دښمنۍ ته رسي یوه ورځ به خامخا بدۍ ته رسي علم میراث د پیغمبر دی واوره ټوپک خو زهر دی ضرر دی واوره هغه به څنګه د چا حق پیژني چې د قلم پر ځای ټوپک پیژني هغه خو اوس بس د ړوند په مثال ژوند تېروي د لیونو په مثال د ګل نظیر منګل خوږمن بچیا درته نیولې مې لمن بچیا